السلام علیکم قدر منو نن تاسو سره یو داسې ویډیو شریکوم چې دوه خزو ډیر زیات شرمناک کار کړی دی دغه شرمناک کاری څنګه کړی دی او دغه یو دکاندار سره کړی دی تاسو به دا ټول تفصیل په دې ویډیو کې وګورئ دغه ویډیو در سره هم شریکوم چې دغه دوه انټیانو یا دغه دوه خزو کوم داسې غلط کار کړی قدر منو واقعیا داسې مخې ته راغلی ده چې دغه دوه خزې یو دکان ته راننوتلي لیدلی دی چې دکان مالک یعنی دکاندار خیال نه و هغه یو څه کې مصروف او دوی تپوس هم کړی دی د یو سیز د بل سیز تپوس هم کړی د هغې نه پس چې کله د دکاندار خیال په بل اړخ شوی دی نو دوی تلی دي او د دکاندار نه یې سره پټول غلایې کوله چې په دغه دوران کې دا دکاندار نیولی دي دواړه یې کېنولي د دوی نه یې پوښتنې کولې خو دوی په خپلو خبرو کې وایي چې دا زموږ لومړی ځل و مونږ داسې کار مخکې نه دی کړی او دا زموږ نه یو لویه غلطي شوې ده مونږ ته معافي وکړه د یو ښځې په صفت په کار ده چې دوی معاف کړی شي خو دوی ته سخته سزا ورکول د ښځو پولیسو د اړخه په کار هم و او بیا د هغې نه پس دوی ته معافي په کار ځکه چې دوی ښځې دي خو سزا ورته ځکه په کار ده چې بیا دپاره دوی داسې کار ونه کړي ځکه چې د ښځو خلک ریسپیکټ کوي د هغوی خیال ساتي د هغوی قدر کوي ځکه چې هغه ښځې وي خو چې کله بیا دوی داسې کارونه کوي نو یقینا چې دوی ته سزا ورکول په کار دي خو هغه هم د اخلاقیاتو او د شرعي قانون په دایره کې ډېره مننه چې تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره ملتیا